لاړو سانیولي قامتونو ته حیران ولاړو سانیولي قامتونو ته حیران که زه د خاموشۍ هغه د شوره یریدم ولاړو سانیولي قامتونو ته که زه د خاموشۍ هغه د شوره یریدم پته معراجونو لیوني لیوني خبر هغه ولې د اوره یریدم دا میک اوس ها زه ټیک شو اوس مړه سیکه دا بیا وایم خیر ولاړو سانیولي قامتونو ته حیران ولاړو سانیولي قامتونو ته حیران که زه د خاموشۍ هغه د شوره یریده او موږ دواړه د الفت د معراجونو لیوني خو خدای خبر هغه ولې د اوره یریده او د غزل یو څو شعرونه وی په دې څیز کې راړو منو ښه چې سهار صاحب د جنگ که وضو د غریبۍ مزاحمت دی د جنگ که وضو د غریبۍ مزاحمت دی او زمونږ د ژوند معیار ته ځای په ځای مزاحمت دی د جنگ که وضو د غریبۍ مزاحمت دی زمونږ د ژوند معیار ته ځای په ځای مزاحمت دی او روان دی خو منزل را لنډیږي نه اوږدیږي روان دی خو منزل را لنډیږي نه اوږدیږي بیدار ورته د داسې بېوسۍ مزاحمت دی روان دی خو منظر را لنډیږي نه اوږدیږي بیدار ورته د داسې بېوسۍ مزاحمت دی او هغه د لاشعور په بېدرکه خیال پسې دی هغه د لاشعور په بېدرکه خیال پسې دی هغه ته لا د لوی خاموشۍ مزاحمت دی هغه د لاشعور په بېدرکه خیال پسې دی هغه ته لا د لوی خاموشۍ مزاحمت دی او د بل غزل یو څو شعرونه چې من تل د وخت نه د سرونو په تاوان غوښتی منګ تل د وخت نه د سرونو په تاوان غوښتی منګه که امن غوښتی او منګه که امان غوښتی منګ تل د وخت نه د سرونو په تاوان غوښتی منګه که امن غوښتی منګه که امان غوښتی او ګلزار صاحب شعر دی چې ستاسو هغه ستاسو شو زمونږ هغه مونږ ته پرېږدی ستاسو استاسو شو ستاسو استاسو شو زمونږ هغه مونږ ته پرېږدی مونږ هم حق لرو مونږ خپل بچی افغان غوښتی ستاسو استاسو شو زمونږ هغه مونږ ته پرېږدی مونږ هم حق لرو مونږ خپل بچی افغان غوښتی او شعر دی د وخت د جبر دا تصویر چې په لږ د وخت د جبر دا تصویر چې په لږ ښه ښکاره شي نو شلېدو له مې ګرېوان غوښتی ما هو که غوښتی نو شلېدو له مې ګرېوان غوښتی د وخت د جبر دا تصویر چې په لږ ښه ښکاره شي د وخت د جبر دا تصویر چې په لږ ښه ښکاره شي ما هو که غوښتی نو شلېدو له مې ګرېوان غوښتی او د خپل فطرت د قرارۍ ثبوت بل څه ورکمه د خپل فطرت د قرارۍ ثبوت بل څه ورکمه په هر حالت کې مې خپل صبر لره توان غوښتی د خپل فطرت د قرارۍ ثبوت بل څه ورکمه په هر حالت کې مې خپل صبر لره توان غوښتی او د هلکانو ته د صدر صاحب په اجازه یو غزل وایم صحیح ده
ترنم کې به دغه ووایي چې ستا هرې ساه هرې سلګۍ ته ساه نیولې یمه ستا هرې ساه هرې سلګۍ ته ساه نیولې یمه لکه د سیند د کاڼي شور اورم خو غلی یمه ستا هرې ساه هرې سلګۍ ته ساه نیولې یمه لکه د سیند د کاڼي شور اورم خو غلی یمه او خو دومره وکړه چې سرتیزه سر مې مه ټیټوه خو دومره وکړه چې سرتیزه سر مې مه ټیټوه نور چې ته هر څه وایې وایه زه به غلی یمه خو دومره وکړه چې سرتیزه سر مې مه ټیټوه نور چې ته هر څه وایې وایه زه به غلی یمه او شعر دی چې د سترګو نم دې راله زړه نړوي منه مخو د سترګو نم دې راله زړه نړوي منه مخو پښتو د څه وکمه مور چاته ویلې یمه د سترګو نم دې راله زړه نړوي منه مخو پښتو د څه وکمه مور چاته ویلې یمه او خدای خبر ولې نن داسې لاجواب کړمه خدای خبر ولې نن داسې لاجواب کړمه هغه چې راغله ویلې وایه څومره ښکلی یمه خدای خبر ولې نن داسې لاجواب کړمه هغه چې راغله ویلې وایه څومره ښکلی یمه او اخري شعر دی چې بهره تا نه وې چې دروغ ښایي د ښکلو سره بهره تا نه وې چې دروغ ښایي د ښکلو سره نو اوس ته ولې په لوظونو رانیولې یمه بهره تا نه وې چې دروغ ښایي د ښکلو سره نو اوس ته ولې په لوظونو رانیولې یمه ډېره زیاته مننه